بسم الله الرحمن الرحیم. سنپ ټول اپلای کړی و، بله خبره هم یوه کې پوهېدو. زه مثلا لاین رسموم، دلته موږ سره چې دی سنپ آن دی، خو بعضې پوینټونه مثلا کې آن نه دي، مثلا این پوینټ نه دی آن. زه چې لاین ته راغلم، کومه طریقه وه چې یو پوینټ مو انتخابولو، شیفټ مو نیو، رایټ کلیک مو کړو، موږ این پوینټ انتخابولو. بله طریقه یې دا ده چې کله زه لاین کمانډ راغلم، زه یې ورته ټایپ کوم، چې ورته لیکم END end. end مې چې ولیکلو دا یې پېژني، موږ سره سنپ نه دی اپلای. END مې چې ټایپ کړو، دا معنی چې end point سنپ ته اپلای کړه، که څه اوس end point سنپ اپلای شو. پوه شو په دانې دې سنټر ته چې نږدې کېږم دا یې نه پېژني، چې ورته انټر کوم CEN. دې ته چې نږدې شم دا کې، دې ته مو چې فکر وي 3 حرفه به انټر کوئ، دا نه چې کوئ تاسو EN ولیکئ، ډي نه END، یعنې په اول سر کې چې کوم رقم لفظ 3 حرفه تېنر کولی. که سنټر ته وړم، کوډرانټ ته یم، کوډرانټ سنپ ته څه رقم دی اول سر یې QUA انټر. چې نږدې شم دا کوډرانټ مو ته وګورو، مډ پوینټ که څه دوباره ورنږدې کېږم نه یې ښایي. این پوینټ مې اپلای کړی و، دوباره ورنږدې کېږم نه یې ښایي. چیک کړم MID مډ انټر کړه، مډ پوینټ ته نږدې شو، دغه د مډ پوینټ دې لاین مډ پوینټ ته ورنږدې کېږم نه یې ښایي. MID مډ وینئ، پوه شولې نه؟ زه چې په سنپ ته لوړ شم، زه دا چې کوم سلیکټ آل دا ورته کوم. زه چې لاین ورخلم، دې ته نږدې کېږم، که څه ولته آل دي، دی مو ته نیرسټ چیک لګوي، دی مو ته مډ پوینټ چیک لګوي، او بل کوډرنټ چیک لګوي. ته دلته کې ګډوډ کېږي، د دې په خاطر چې ته مکمل آف چې ته ضرورت پېښېږي همغه انټر کوه. اوس زه دلې چې نږدې شم، که څه یو خو ولته مو ته نیرسټ ښایي، چې دایرې ته نږدې شم کوډرانټ یې دایرې ښایي، او چې هغه ته نږدې شم مډ پوینټ ښایي. نو په دې کې باید څونه غلطېږي، دا نشانې باید وپېژنئ، د هر یوه سره خپله نشانار سي. پوه شودانې؟ نو دې په خاطر زه چې کوم دغه ټول ځان ته اف کوم، کوم چې په کور وي هغه زه مثلا اپلای کوم. مثلا ترسیم کې ډېر په کور، لکه چې این پوینټ دی، مډ پوینټ دی، دا ډېر په کور کېږي. دایره کله ورې سړي ته کامر سي، سنټر پوینټ داسې نوډ کامر سي. نو مثلا ټول ته کلیر ال کوئ، این پوینټ مډ پوینټ ته چیک لګوئ، انټرسیکشن ته چیک لګوئ، او نوره ایکسټینشن ته چیک لګوئ، پرپنډیکولر نور اکثره چې کومې هم په کور کېږي هغه لګوئ، چې نه هم په کور کېږي ختموئ، بیا هغه ډسټرب کوي. د هر یوه سره خپل علامات چې به رسام کې کړي دو، دا معنا چې ولته و په ګرین شکل کې همدغه لاین برېښي. دې پوه شوئ؟ د این پوینټ سره به دا رقم مربع شکل برېښي، د مډ پوینټ سره به دا ټرینګل برېښي، د سنټر سره به هم دې قسم سره وړیکې دایره برېښي، او داسې د نوره دا وکې کوو. هر څو د سنپ سره په څانګ کې بل چې دی ابجیکټ سنپ ټراکینګ دی. ابجیکټ سنپ ټراکینګ دې پورې استعمالیږي. زه چې دغه آن کم آن، زه اوس لاین کمانډ خولم. لاین کمانډ مې چې وروستو دې این پوینټ ته رسم، کلیک نه کوم، چې لاندې طرف ته رسم موږ ته هغه ښایي، یو ګرین لاین ښایي عمودي. چې دغې څانګ ته لوړ شم ودرېږم، دې څانګ ته لوړ شم، مو ته بیا هم چې ښایي یو ګرین عمودي لاین ښایي. که څه کلیک مې نه دی کړی، کلیک نه بغیر تو ته امتداد ښایي، چې په عمودي او افقي جهت، یعنې ارتوګونل سیستم تو ته ښایي. دا معنی چې عمودي افقي دې ته ښایي. اخر کې موږ سیټینګ کې برابرولی شو. بیا دا دې پوه شوئ؟ که زه دې نه چیک لرې کړم، مثلا دا آف کړم،
بیا لاین ته رشم دلته کلیک کوم کلیک مې نه دی کړی دې طرف ته سم نه دی ښیلی که څه هغه بل شی دي مستقیم لاین رسموم لاین تر سم دبل لاین دی دې څنګ ته برېښي لاین نه برېښي ایلون درسم وینئ ایلون ته متویل نه ښیي لیکن د څنګ ته ویلي ښیي ورته په سنپ ایکسټینشن ته چیک لګېدلی دی دا دې وجې ښیي د په پارک پوه دغه پارک لري دې نه چیک لري که پوه شو دې نه ورته ایکسټینشن که څه ایکسټینشن ځان ته وظیفه لري دغه ابجیکټ سنپ ټریکینګ چې دی دا افقي عمودي لایې ته نهیده سي دوه طرفه سي لاین چې زه راخلم په دې ودرېږم دې څنګ ته سم نه یې ښیي دې څنګ ته سم نه یې ښیي چې په دې نه زه کلیک کړم دلته چې ودرېږم دې څنګ ته وینئ که څه دې سار ته ورسېدو لاین دې سار ته ورسېدو یعنې دا هغسې دی مثلا لایې ته نهي ته رسېدل دا لاین د ګرین لاین اول ته په ایکسټینشن سنپینګ کې سټار پوینټ معلوم دی امتداد دیر کې دغه سټارټ او اینډ نه دی معلوم دې پوه شوئ دا ابجیکټ سنپ ټریکینګ و بل څه پولر ټریکینګ که څه د پولر ټریکینګ او د ابجیکټ سنپ ټریکینګ دا یو د بل سره ډېر مشابهت لري دې پوه شوئ چې دا مثلا د ښه په ذهن کې وي پولر ټریکینګ نه چې زه کلیک کړم زه لاین راخورم دا لاین وینئ سانتران مثلا دلته کلیک کړم دا لاین وینئ دا ته په همغه زاویه چې ښیي لاین ښیي پوه شو بلینې داسې آن کوي چې دا هم ته کوي که څه زه لاین راخورم په څو درجو کې ښیي په 10 درجو کې بیا څه په څو کې ښیي په 15 درجه کې په څو کې ښیي په 9 درجو کې اول سر دې سیټینګ چې وي په څو کې وي دې نه ته برابرولی شي دا په 90 کې وي په 90 کې ته چې کله لاین راخلې نو ته د پولر د ابجیکټ سنپ ټریکینګ سره پارک نشي کړای دا عمودي وکې کېږي عمودي وکې کېږي لیکن سنپ ټریکینګ چې دی هغه د لاین د کلیک نه مخکې ته لاین ښیي پولر ټریکینګ چې دی چې کله ته لاین کلیک وکړې نه وروسته ته ښیي د پوه شوئ که څه پولر ټریکینګ مو اپلای کړی دی زه لاین راخولم دلته درېږم مو ته هېڅ شی نه ښیي دا لاین چې دا د پولر ټریکینګ نه دی دا سنپ ټریکینګ دی وینئ د دوه طرفه چې کله مې کلیک وکړو د یو طرفه لاین چې دی دا مو ته پولر ټریکینګ ښیي دې پوه شوئ بیا څه زه ورته یم چې په لسو درجو کې ته ټریکینګ کوه چې لاین مې کلیک کړو که څه یو لاین مثلا تو رسم کړو زه چې دې ته سم په څو درجو کې ښیي په 10 درجو کې ډیګرۍ وینئ یونټ کې به داسې کم چې لږ منظم وي مینټ ډیګري چې ته وړه ډیسیمل ډیګرۍ ته وړوئ لاین راخلئ په څو درجو کې ښیي 10 درجو کې په 60 کې یعنی 10 درجې بعد ته دغه ګرین لاین ښیي دې پوه شوئ دې نه که زه 15 څلوېښت ته انتخاب کوم داسې که څه دی 15 څلوېښت کې په 90 کې داسې د بل ربع نیمایي کې په 30 کې د بل ربع نیمایي کې دې پوه شوئ یعنی د هر درجې د ته برابرولی شي ټریکینګ سیټینګ نه کلیک کوم دلته که څه پولر ټریکینګ آن دی که دې ځینې زه آف کوم شارټکټ F10 دی دا وینئ شارټکټ څه دی F10 دی
ټریکینګ سیټینګ مې چې والو دوه ځینې موږ هم ان کولی شو افغانستان کې په د برکټ کې سره لیکل دي ویني چې F10 لیکل دي چې پولر انګل سیټینګ هماغه انګل یې موږ دې ځینې ورته انتخاب کولی شو په کوم انګل چې ته غواړې په 22 درجې ځای دلته برابرولی شو مثلا دلته چې کومې انګل کې دي ته چې زه کومې خواښې انګل برابروم دلته نشته کې 12 درجې انګل ته غواړې دلته 12 درجې نشته کې زه چې کوم نیو ته چې کلیک ولیږم ډایرکټ اډیشنل انګل چیک لګېږي یا چیک اول نه ولګوم مشکل نشته چې نیو کلیک کوم چیک ولګېدو چې ورته لیکم زه ورته لیکم چې 12 درجې کې 12 درجې کې د مو ته ورته پلیس کې وشي دا چې زه اوکې کوم لاین روکړم لاین نه مخکې دې سیټینګ ستړوم دا 12 په لین کې روکړل دلته دې څنګ ته بارډر پوښتا دا معنی چې دا مو موږ تاسو خپل ایډیټ کړی دی مثلا زه بل ورته لیکم چې په 20 درجې کې مو پکور دی بل ورته لیکم چې مثلا په 15 درجې کې یا په 15 درجې کې مو پکور دی دا چې زه اوکې کوم دلته کسه په لاین سره موږ ته جدا کړل دا معنی چې دا تاسو ساري کړی دي انټر کړی دا تاسو خپل کسټمایز کړی دي دا ډیفالت حالت کې دی دا کسټمایز دي نو 12 درجې ته انتخاب کړئ لاین تر شم 12 درجې ته چې ورسېږم ته به چې درکوي پولر ټریکینګ درکوي یا چې ورسېږم پولر ټریکینګ درکوي 15 ته چې ورسېږم پولر ټریکینګ درکوي پوه شو ځانې وتصلوي یعنی څلور روبې جوړ کنه داسې شپېته پوه شو مقصد نه بیا سم هر ته انتخاب کوای شئ ټریکینګ سیټینګ تر څم ته دا ډیلیټ کوي دا ډیلیټ کوي دا ډیلیټ کوي دا ډیلیټ کوي چې خپل ولې ختم شو دلته وخت نشته دلته لیکل دي کسه دلته د بارډر چې دي د خپل تاسو سره ډېر همکاري کوي دې ته خپل پیږي دا سیټینګ دا مقصد دی چې دا د پولر انګل سیټینګ دی پوسې مثلا ټایټل ورکړی دی دا نه بارډر ارتو کړی دی دا بارډر کې چې کومې مانس کې اپشن دي دا په پولر انګل سیټینګ سره ارتباط لري دا بارډر چې ورکړی دی لیکل ابجیکټ سنپ ټریکینګ سیټینګ دا بارډر چې پرګار دی دا معنا چې دا دوه اپشن چې دا په سنپ ټریکینګ سیټینګ سره ارتباط لري تاسو به چې دا پولر ټریکینګ سیټینګ دی د ټولې په پولر کې تاسو کاسه نه دا دی په سنپ ټریکینګ کې کاسه الون دی بیا لیکل چې پولر انګل میجرمنټ دی دا هم په پولر سره ارتباط لري سنپ ټریکینګ دا غوړي دی دا سنپ ټریکینګ دی دا چې دی د پولر ټریکینګ دی د نزونه پوي کوي نو د سنپ ټریکینګ او د پولر ټریکینګ سیټینګونه په وځي دي پیو ټیپ کې دي چې په دې کلیک کوم دا دی لیکل چې ټرک ارټوګونالي اونلی یعنی مونږ ته چې دا ته د سنپ ټریکینګ کوي خلی په افقي او عمودي کوي ته پوه شوې د افکا آن دی کنه زه مثلا لاین خولم دې تان سم افقي کوي دلی سم نه کوي چې سر عمودي ته ورسېږم کوي دې پوه شوې دا سری شو یعنی موږ ته په زاویه نه ښیي بیا چې زه دوباره لوړ شم سیټینګ ته سیټینګ کې لیکي ټرک یوزینګ آل پولر انګل سیټینګ یعنی د پولر ټرکینګ کې چې موږ کومې زاویې انتخاب کړي دي هغه استعمال کا دلته مثلا زه پولر ټرکینګ به آن کوي یک آن نه کې څه مشکل نشته مثلا زه دلته په پولر ټریکینګ کې 10 درجې انتخابوم دې ته چیک لګوم اوکې کا زه لاین ته سم مليلو په دې کې وکړو په شپېتو کې به ښایي شپېتو کې وکړو همداسې په نوي کې د ټول چاپېره چې څومره 10 درجې په منځ کې توپیر رسېدو ته پولر ټریکینګ کوي دا ډېر سهولت دی که نه مونږ پوره سماری کوي که څه دا ټولې ترسیمې پوره سمریږي دې لاین نه مثلا ته یو ډراوینګ کې په هغې کې ته لاینونه اکثره لاینونه په 10 درجې پرته دي
ته رسموي نو دلته موږ چې کوو زون ته 10 درجې ولته پولر ټریکینګ سیستم برابرو نو ته بیا ضرورت نشته چې 10 ټایپ کا زاویه نه کسه خلاص کړي چې ته به هر وخت یعنی ته 10 درجې نه ډېر استفاده کوي ته ولته زاویه نه خلاص کړي مثلا پانتون کې تاسو اب رسانه شمار رسموي په اخري سیمستر کې تاسو بیا اب رسانه شمار رسموي ولته اب رسانه شمار اصلا ولته په 3D کې اخر رسمي او ولته خو مثلا اکثر 3D سره بلاد نه وي بیا ولته چې ته لاین جوړوي مستقیم لاین دا رقم ته جوړ کړي چې مثلا ولته شمال ته رسميږي یا مثال ته خیام چې لاین رسميږي بیا مثلا دغه لاین د ساند په 15 درجه رسي چې د شکل آیسومټریک وبرخي دی پوه شوي بیا 15 درجه دولر سي ولته به ټایپ کوي 15 درجه بیا به ته لاین ته کې بیا یعنی ټول به مستقیما او 15 مستقیما ډېر لاینونه وي دا په رقم رسموي نو کته ولته پولر ټریکینګ ځای ولته پولر ټریکینګ ته ولې 15 چې لاین چې خپل به نشان کوي ته په دې نه خلاص چې 15 ټایپ غوا دی پوه شوي ډېر سہولت ده خپل بیا ډېر مشکل کور به ته ډېر تیز کې ډېر په سہولت پکې کور په زور نه کوي د دې اپشن نه پوه شوي یعنی دغه سنپ ټریکینګ چې دی چې د دویم ته میچک ولګولو د پولر انګل ورخولي کچېره ارتوګونل وو نو بیا 90 درجه عمود ورخولي نور نه ورخولي دلته لیکل دي چې پولر انګل میجرمنټ ابسولوټ ریلیټیو ابسولوټ ته چې مو چک لګولای دی زه چې اوس لاین ورخلم پولر ټریکینګ آن کوي کلیک مې وکړو په څو کې وخیالو 150 کې څو کې وخیالو شپېته کې زه د لاین لږ مایل رسموم اول نه یوه زاویه ورکوم مثلا دومره لاین دی په څو درجې رسموم په 10 درجې انټر کوم 10 درجې مخکې موږ دوس یو لاین رسم کړی دی اوس پولر ټریکینګ کوو کسا زه چې اوس یو فقیر ته وخیلو چې لوړ شم 10 که نه 10 ته ولته برابر دی چې بیا لوړ شم 80 یعنی که لاین لږ مایل هم وي توت همغه ښیي د اول سر د لاین مایلولی چې دی زاویه دی په نظر کې نه نسي په ابسولوټ کې دا معنا چې افق د اټوکیډ چې کوم افق دی که تو لاین افقي رسم کړی که عمودي زه په نظر کې نسم که مایل دې رسم کړی وي زه غواړم چې د کوم لاین وي چې په مایلان رسم کړی دی دا سره حسابوه پوه شو دانې د کوم لاین وي چې په مایلان رسم کړی دی دغې سره 10 درجې لوړ شه بیا به چې ته چیک ولګوئ ریلیټیو ته ریلیټیو ته چې زه چیک ولګوم اوس لاین ورخورم کسه چې کلیک میکړو په څو کې ورته وښیلو مخکې په څو ښیلو په 10 کې مخکینی اعلان په څو درجې رسمو میلان 10 درجې ور جمع شو په 40 کې مخکې په 80 کې دویم پاین ښیلو اوس په 90 کې ښیي دا نه پوه شوئ یعنی که تو یو ډرایوینګ اول نه یو په میلان په حالت کې کړی وي نو مونږ یې چې دغه میلان نه مونږ ته حساب کا ان وی حسابوي دا ریلیټیو دی پوه شوئ دا په حالت ته وړوئ څه حالت تاسې سیمبلوئ مشکل نشته چې کور په اخر کام کور ته ضرورت شو صحیح ده